د کرکټ مینوال وایي 19 کلن لوبډله له ملي او ایمرجنګ لوبډلې هم پیاوړې ده. د کرکټ درنو لیدونکو ستړي مشي دا چې افغان 19 کلن لوبډلې د آسیا جام په درشل کې په درې اړخیزه لوبلړۍ کې پاکستان او عربي متحده اماراتو ته ستر هدفونه ورکړل او دا لوبډلې ماتې کړې. نو اوس افغان کرکټ مینوال وایي چې تر ملي لوبډلې او همدارنګه تر ایمرجنګ لوبډلې افغان 19 کلن لوبډله پیاوړې ده، ځکه دې لوبډلې دوه ځلې 300+ منډې هدفونه وړاندې کړل او دوو لوبغاړو پکې خورا غوره پاڼۍ ولوبولې. افغانستان په لومړۍ لوبه کې 306 منډې د پاکستان خلاف کړې وې چې 301 منډې هدف پاکستان ته ورکړی وو او 309 منډې د عربي متحده اماراتو پر وړاندې وکړې چې 308 منډې هدف یې دې لوبډلې ته هم ورکړ. نو په دوو لوبو کې افغان 19 کلن لوبډلې 615 منډې کړې دي چې خورا لوړې منډې دي. په دې لوبډله کې محبوب تسکین په اوپننګ کې ډېر عالي لوبیږي، نوموړی لکه دیوال ودرېږي او لوبغاړو سره ملګرتیاوې غځوي. د دوی بل اوپنر توپ وهونکی اوزیر الله خورا بریدګره توپ وهنه کوي چې په لومړۍ لوبه کې هم بریدګره توپ وهنه کړې وه او دویمه لوبه کې یې چټکې 30 منډې جوړې کړې چې د ده همدغه چټک سټارټ افغان لوبډله پیاوړې کړه. په ون ډاون کې فیصل خان بیا هغه بې جوړې توپ وهونکی دی چې د افغان لوبډلې په تاریخ کې تر دې دمه نه و تیر شوی. نوموړي پرلپسې دوه سلیزې ووهلې او سلیزې هم خورا چټکې او له هیټ څخه ډکې وې. هغه په لومړۍ لوبه کې هم په 114 توپونو 123 منډې کړې وې چې شپږیزې او څلوریزې یې په پاڼۍ کې شاملې کړې وې او دویمه لوبه کې هم خورا عالي او غوره فینش وکړ. هغه په 104 توپونو د 12 شپږیزو او شپږ څلوریزو په مرسته 156 منډې وکړې چې د عربي متحده اماراتو بالران تر پوزې راوستل او سختي وټکول. نو اوس افغان کرکټ مینوال وایي چې د افغان 19 کلن لوبډلې دغه لوبې خورا ښې او بهترینې دي. نو دا لوبډله تر ابدالیانو همدارنګه ملي لوبډلې هم پیاوړې بریښي. د کرکټ د مینوالو په وینا که چیرې افغان 19 کلن لوبغاړي همداسې لوبو ته ادامه ورکړي نو لرې نه ده چې د 19 کلن آسیا جام به په خپل نوم کړي او اتلولۍ جام به افغانستان ته راوړي، لکه څنګه چې په 2018 میلادي کال کې افغان 19 کلن لوبډلې د آسیا جام اتلولۍ ګټلې وه. په هغه وخت کې نوین الحق لوبډل مشر و او مالیزیا کې یې پاکستان ته په پایلوبه کې ستره ماتې ورکړې وه. نو اوس د افغان 19 کلن لوبډله کې د توپ وهنې برخه کې فیصل خان، محبوب تسکین، عزیر الله، برکت ابراهیم زی او همدارنګه امیری هغه توپ وهونکي دي چې خورا ښه لوبیږي او هسکې هسکې شپږیزې لوبوي. نو ډیری کرکټ مینوال د افغان کرکټ بورډ د سلیکشن کمیټې څخه خوښ دي چې داسې غوره لوبډله یې ټاکلې ده او د 19 کلن لوبډلو په تاریخ کې یوه بله قوي لوبډله راڅرګندیږي. فیصل خان هغه هیټر توپ وهونکی دی چې په دې لوبه کې یې 150 سټرایک ریټ ولوباوه، یعنې په هر بال باندې یې یوه نیمه منډه کړې ده. او محبوب تسکین بیا 141 ناسوځېدلې منډې وکړې چې 90.29 سټرایک ریټ یې ولوباوه، یوه شپږیزه او 14 څلوریزې ووهلې. هغه 144 توپونه هم لوبولي وو. عزیر خان په 15 توپونه 30 منډې وکړې چې یوه شپږیزه او 3 څلوریزې ووهلې وې. د دې سربیره نصیر خان معروف خیل 3 منډې وکړې، نظیف امیری 2 منډې او برکت ابراهیم زی بیا په 0 وسوځېد. خو حمزه خان علی خیل وروستیو کې په 11 توپونو 14 منډې وکړې، یوه شپږیزه ووهله. یعنی افغان توپ وهونکو هر یوه لسلو کم سټرایک ریټ نه دی لوبولی، ټولو یې سل او یا هم لسلو بره سټرایک ریټ لوبولی چې په یو ورځنیو لوبو کې دا سټرایک ریټ خورا عالي او بهترین دی.